अस्सलाम वालेकुम। लास्ट लेक्चर کې موږ ریسپایریټری ټریکټ سٹارټ کړو. په هغه کې موږ نیزل کیویټي او فیرنګس چې هغه ډیسکس کړو. د فیرنګس په حواله موږ دا خبره هم کړو چې فیرنګس چې هغه ډایجسټیو پارت هم دی او ریسپایریټری پارت هم دی. ډایجسټیو پارت په دې بیسو چې کله یو کس ته هغه خوراک خوري نو خوراک خو بنیادی ته ورځي معدې ته، خو چې کله معدې ته ځي نو اول ته د فیرنګس نه پاس کیږي. نو په دې وجه فیرنګس ته موږ ډایجسټیو پارت ویلو. ها بل طرف ته که هم دغه کس ساه اخلي نو هغه هوا چې دا خو بنیادي ته ورځي پړپوسانو ته، خو د پړپوسانو نه مخکې دغه هوا په د فیرنګس باندې تیریږي. نو دې وجې نه دا زموږ سره ریسپایریټري پارت هم دی. اوس موږ چې کوم نور ریسپایریټري ټریکټ کې چې کوم پارت دي، کوم سټرکچرز دي، هغه ډسکس کوو. چې کله هوا ته د فیرنګس نه وځي نو یو بل سټرکچر د دننه کېږي چې کوم دلته کې موږ شو کړی دی، هغې ته ویلی کېږي لیرنګس. نو اوس موږ لیرنګس ډسکس کوو. لیرنګس که موږ دلته وګورو لیرنګس ته، نو لیرنګس سټرکچر زه لږ شانتې وباسم. مثال په توګه دا زموږ سره دی لیرنګس. د دې لیرنګس چې کوم اوپننګ دی، دا کوم کیویټي چې ده په کوم کې چې وکل کارډ موجود دي، دغه ته ویلی کېږي ګلاټس. ښه، او د دې ګلاټس نه بره دلته د کارټیلیج یو فلیپ دی، د کرچ یو پرده غونته ده، هغې ته ویلی کېږي ایپیګلاټس. ښه، او دا چې کوم کارټیلیج دی د دې لیرنګس چې کوم دا کارټیلیج دی، دا د تایرایډ کارټیلیج. تایرایډ کارټیلیج. اوس چې کوم دا ایپیګلاټس دی، د دې څه کار دی؟ د دې کار دا دی چې بندۍ دا ګلاټس، کلوزینګ ګلاټس. دا ګلاټس چې دی دا بندۍ. دا ګلاټس ولې بندۍ؟ کله چې یو کس خوراک خوري نو هغه خوراک چې دی هغه ځي معدې ته. نو چې کله معدې ته ځي نو د معدې چې کوم پایپ ته کوم ته چې اسوپیګس ویلی کېږي، هغه به انشاءالله په ډایجسټیو سیسټم کې بیا وایو. هغه پارټ چې دی هغه د دې ټریکیا نه دننه طرف ته دی. ها، چې کله د ټریکیا نه دننه طرف ته دی نو دا خوراک خو موږ الریډي دا خبره کړله چې په فیرنګس کې پاس کېږي. نو دا هم چانس دی چې دا خوراک د معدې د سوري په ځای باندې لاړ شي د ټریکیا ته، د لیرنګس ته، د پړپوسانو ته لاړ شي. نو د دغې دپاره د ایپیګلاټس په دې لیرنګس باندې له پاسه موجود دی، او د دې ایپیګلاټس کار دا دی چې کوم دا ګلاټس دی، کوم دا سوری چې دی دا بندوي چې کله یو کس خوراک خوري. نو دا دی د ایپیګلاټس کار. ښه، بله خبر دا ده چې په دې لیرنګس کې دننه دوه وکل کارډ موجود دي. دوه وکل کارډز دي. د دغې دوه وکل کارډز د وجې نه په دې لیرنګس کې اواز پیدا کېږي، او د دغې فنکشن د وجې نه د لیرنګس ته وایس باکس یا ساوند باکس هم وایي. دا څنګه وي؟ موږ دا لیرنګس ویستو. په دې لیرنګس کې داسې سټرکچرز موجود دي. دا داسې د الاستیک فایبر نه جوړ فلیپ دي. دې ته ویلی کېږي وکل کارډ. وکل کارډ چې کله موږ خبرې کوو نو د پړپوسانو نه هوا راځي او دا وکل کارډ ووهي، د هغې د وجې نه په دې وکل کارډ کې وایبریشن سټارټ شي. چې کله وایبریشن سٹارټ شي
د وایبریشن په نتیجه باندې ساوندز پروډیوس شي، اواز چې کوم دی هغه جوړ شي. ها او چې کله اواز جوړ شي، که موږ د انسانانو خبرو وکړو نو هغه اواز چې کوم دی هغه بیا خبرو ته ژبه اړوي. موږ خبرې کوو، بیا بنیادي داسې کېږي چې د دې لنګز نه هوا بهر ته وځي، هوا لاړه شي لیرنګس ته. په لیرنګس کې چې کوم دننه دا وکل کارډز موجود دي، دغه وکل کارډز کې دننه وایبریشن سټارټ شي، د وایبریشن په نتیجه باندې ساوند جوړ شي او هغه ساوند چې کوم دی هغه بیا زموږ د ژبه چې دی خبرو ته بدل کړي. نو دا زموږ سره د لیرنګس په باره کې شارټ غونډه خبرې وي. خانو هوا رااله نزل کیویټي ته، نزل کیویټي نه بیا پاس شي فیرنګس ته، د فیرنګس نه بیا پاس شي لیرنګس ته، او د لیرنګس نه بعد بیا یو بل سټرکچر ته لاړ شي چې هلته ویلی کېږي، هغه سټرکچر ته ویلی کېږي ټریکیا. ټریکیا ټریکیا دی څلورمی سټرکچر. ټریکیا دا ټریکیا داسې جوړوي او په دې کې داسې سټرکچر لګېدلي. دې سټرکچر ته دا سټرکچر چې کوم دي دا کارټیلیج فلیپ دي، دا کرچې نه جوړ دي. ها او دا سی شیپي د سی په شکل کې، یعنی داسې یا دې ته لیکيږي هارس شو شیپ. د اسانو پخپو کې چې کوم نل لګېدلی یا د هغې په شان ښکاري. دا داسې لګېدلي په دې ټریکیا کې او دا داسې ښکاري. نو د دې ټریکیا نه شاته اسوپیګس دی، نو دا داسې لګېدلي او شا طرف ته داسې اسوپیګس دی، نو شا طرف ته دا اسوپیګس سپورټ کړي. د دې کارټیلیج کوم چې دا دی د دې کار څه دی؟ نو دا د دې ټریکیا کولیپسینګ پریوینټ کوي چې دا ټریکیا یو بل سره داسې ونه جنګېږي. لکه اندرپای ده، نو په اندرپای کې چې کوم پارټ کې دي دا هم دغه رنګې کار کوي د ټریکیا لپاره. ها په دې ټریکیا کې دننه داسې سیلیا لګېدلي او د سیلیا سره سره دلته کې ګابلټ سیل هم موجود دي، یا چې ورته میوکس سیکریټینګ سیلز ویلی کېږي هغه هم موجود دي. که مثال په طور ډسټ پارټیکل دلته راغلی، دا ډسټ پارټیکل دی هغه راغلی ټریکیا ته، یا مثال په طور موږ خوراک خورو او د خوراک یو ټوکړه د ټریکیا ته دننه شي، نو بیا موږ ټوخیږو. د ټوخو په نتیجه باندې دا چې کوم پارټیکل دا برځي، ها بیا موږ نور ټوخیږو، دا پارټیکل نور بل لاړ شي او د دې ټریکیا نه اخوا اسوپیګس موجود دی. نو چې وټوخیږو نو دا خوراک بیا لاړ شي یا دغه ډسټ پارټیکل لاړ شي ټریکیا د اسوپیګس ته، نو د معدې پکې کار وشي. نو دا موږ د ټریکیا په باره کې خبره وکړه. او بله دا خبره ده چې ګابلټ سیلز دي، نو ګابلټ سیلز چې دي هغه هم که مثال په طور پیتوجین راغلی، نو هغه پیتوجین چې کوم دی هغه نیسي او هوا چې کوم ده هغې کې نوره نمی پیدا کوي. نو دا و ټریکیا. نو هوا زموږ سره اول راشي نیزل کیویټي ته، د نیزل کیویټي نه پاس شي فیرنګس ته راشي، د فیرنګس نه بعد بیا لیرنګس ته راشي، د لیرنګس نه بعد بیا ټریکیا ته لاړ شي. او په ټریکیا کې چې کوم دا سی شیپ سټرکچرز دي دا څومره دي؟ دا د 16 نه واخله او تر 20 پورې، یعنې څنګه موږ چې وایو 1 2 3 4 5 داسې دا د 1 نه واخله
او تر 20 پورې 16 20 چې دا هغه نارمل رینج دی. ها چې کله هوا د ټریکیا ته راشي د ټریکیا نه بعد دا هوا بیا یو بل سټرکچر ته دننه کیږي هغې ته ویل کیږي برانکس او دې دواړو ته په شریکه برانکای ویل کیږي. نو پنځم سټرکچر پکې بیا برانکای ده. برانکای دا زموږ سره ټریکیا ده په کوم کې هغه سی شیپ کارټیلیج لګېدلی و ته بیا راشي داسې دا چې دی دا دی رایټ برانکس او دا چې دی دا دی لیفټ برانکس. دا رایټ برانکس چې دی د لږ شانتې غټ دی یعنې په پیړوالي باندې لږ شانتې پیړ دی. دا کوم ډایمیټر چې دی دا یې کولاو دی وایډ دی او لږ شانتې لنډ دی شارټ دی. او بله پکې دا خبر ده چې دی چې دی داسې ورټیکل دی نیغ نیغ دی. ها دا لیفټ برانکس چې دی دی تنګ دی نو موږ ته ویلی شو چې دی نیرو دی. ها دغه رنګې دی اوږد دی نو موږ ته ویلی شو چې لانګ دی. او دی چې دی ورټیکل و نیغ و او دی لږ پروغ غونته دی هوریزنټل دی هوریزنټل دی. ها نو دا زموږ سره رالو برانکس یعنې هوا چې کوم ده د نزل کیویټي نه بعد لاړ شي فیرنګس ته د فیرنګس نه بعد لاړ شي لرنګس ته د لرنګس نه بعد لاړ شي ټریکیا ته د ټریکیا نه بعد لاړ شي برانکای ته. د برانکای نه بعد بیا څه دي هغه لږ ډسکس کوو. دا شو ټریکیا دا پکې برانکای شوي دا بیا کولاویږي لنګ ته دا کولاو شو لنګ ته. دا زموږ سره دی رایټ لنګ او دا چې دی دا دی لیفټ لنګ. دا داسې اخیستلی کېږي لکه زه څنګه داسې ولاړ یم دا زما رایټ سایډ دی او دا چې کوم دی دا لیفټ سایډ دی. نو دا هم داسې اخیستلی شوي دي. په دې رایټ لنګ کې 3 لوبس دي 1 2 3 او په دې لیفټ کې 2 لوبس دي. ها د لنګس په باره کې بیا لږ وروسته ډسکشن کوو. دا چې کوم برانکای ده دا چې کوم برانکس دی دا تقسیم شي نورو برانکای ته. لکه په دې وخت کې دې ته موږ وایو پرایمري برانکای. ها برانکس سنگل لینو موږ برانکس وایو. بیا دې ته ویل کېږي سیکنډري برانکس. ها د دې نه بعد دا برانکای چې کوم ده دا بیا نور ځي. ها دې ته بیا ویل کېږي ټرشري
برانکس دواړه بشي برانکای. ته د ټرشري نه بعد بیا شروع کیږي یو بل سټرکچر دا. په دې وخت کې داسې وشي چې ته د برانکای چې کوم ډایمیټر دی، د برانکای چې کوم دا ډایمیټر دی دا ورسي 1 ملي میټر ته، یا ته د 1 ملي میټر نه هم کم شي. 1 ملي میټر څومره؟ یو میټر چې دی دا برابر دی د 1000 ملي میټر. نو چې کله دا ډایمیټر د 1000 ملي میټر کله زموږ سره دا ډایمیټر چې دی د 1 ملي میټر ته ورسي یا د 1 ملي میټر نه هم کم شي، نو په دغه وخت کې د سټرکچر ته بیا برانکیول ویل کېږي. بیا موږ وایو برانکیول ورته بیا ویل کېږي. که موږ دې ته سوچ وکړو چې دلته کې هم هغه شانتي کارټیلیج موجود دي کوم چې په دې ټریکیا کې او دلته هم موجود دي، خو دا سایز چې کوم دی هغه وړوکی د ټریکیا هغې نه. چې کله د برانکیول ته موږ راورسو نو دلته کې بیا کارټیلیج نه وي. موږ ویلی شو دلته کې نو کارټیلیج چې کوم دی هغه پکې نشته. ها د دې نه بعد د برانکیول کې مخکې نور سټرکچر راځي، هغه لږ ډسکس کوو، خو دا بورډ لږ کم دی. داسې موږ کوو چې دا سټرکچر لږ غټو. دا برانکیول چې دی د دې ډایمیټر برابر دی د 1 ملي میټر. د دې نه بعد موږ ته صرف یو راخلو داسې دې ته بیا ویل کېږي ټرمینل برانکیول. دې ته لیکيږي ټرمینل برانکیول. د دې ټرمینل برانکیول نه بعد موږ پکې دا راخلو شروع کېږي ریسپایریټري برانکیول. ریسپایریټري برانکیول شروع شي او د ریسپایریټري برانکیول نه بعد سٹارٹ کیږي الویولر ډکټ. الویولر ډکټ ورته ویل کېږي. ته دې الویولر ډکټ چې کله دا سټرکچر راورسي نو دا الویولر ډکټ چې کوم دی دا بیا یو داسې سټرکچر ته کولاویږي. داسې سټرکچر یي. دې سټرکچر ته موږ وایو ایر سیکس. ایر سیکس یعنی د هوا تیلی دي او په دې ایر سیکس کې دلته کې دا څه شی دی الویولس دی. الویولس سنګولر سټرکچر دی او ډیرو ته بیا ویل کېږي الویولای. که موږ دې سټرکچر ته وګورو دا چې کوم سټرکچر دی کوم ته چې موږ ویلي ایر سیکس، دا ایر سیکس بالکل د ګریپس د بنچس په شان ښکاري، د کور د غونچک په شان ښکاري. غونچک چې د کوري د هغې په شان ښکاري او په دې غونچک کې دننه بیا الویولای دي. ښه نو دا موږ وې کوم چې ریسپایریټري ټریکټ وو. ها په نیکسټ لیکچر کې بیا موږ چې کله ګیشیس ایکسچینج وایو نو د الویولس به بیا لږ شانتې میګنیفاید کوو چې په دې کې ګیشیس ایکسچینج څنګه کېږي. لاست ټاپک دی لنګز.
اوس مونږه نن چې کوم لاست ټاپک ډسکس کوو هغه د لنګز دا سټرکچر به ډېر نه ښه لنګز دا سټرکچر دی کوم چې موږ دلته کې لیکلی دی ښه دا چې دی دا دی رایټ لنګ او دا چې کوم سټرکچر دا دی لیفټ لنګ په دې رایټ لنګ کې 3 لوبس دي او په دې لیفټ لنګ کې 2 لوبس دي دا رایټ لنګ چې دی د غټ دی د لیفټ لنګ نه ښه په دې لنګ چې کوم موږ دا څیز ویستی دی دا بنیادي طور 2 دي دا 2 لیئرز دي داسې یو دا دی ښه دا 2 لیر دي دغې لیر ته ویلی کېږي پلیورا دې لیر ته ویلی کېږي پلیورا ښه موږ دا خبر وکړو دا 2 لیر دي یو دننه لیر دی دې لیر ته ویلی کېږي ویسرل پلیورا او یو لیر چې کوم دی هغه بهر دی د بهر لیر ته ویلی کېږي پیرایټل پلیورا ښه او د دې دواړو لیر په منځ کې فلویډ دي اوبه غونده دي هغې ته ویلی کېږي پلیورل فلویډ دا پلیورل فلویډ چې دي د دې ډېر اهم کارونه دي اولنی کار خو یې دا دی چې دا لوبریکیشن کوي مطلب دا دی چې دا دواړو لیر د منځ دا غوړ ساتي دویم کار دا دی چې دا دواړه چې کوم لیرز دي دا دواړه د یو بل سره نیولې ساتي داسې نیولې غوندې دي د البي په شان نیولي ها نو موږ ویلی شو چې هولډینګ layers together یعنی دا دوانه layers چې دی هغه کلک نیولي ها نو موږ نن چې کوم ریسپایریټري ټریکټ هغه ډسکس کړو په دې کې نور هم ډېر ډسکشنز دی هغه به چېرته هایر کلاسونو کې بیا ډسکس کوو ها خو د دې لپاره دا پوره امید دی ستاسو به ویډیو ډېره خوښه شي انشاءالله ګیسیس ایکسچینج او بریتنګ پر روان لیکچر کې ډسکس کوو دا هغه پورې ستاسو نه وخت اخلم السلام علیکم